السلام علیکم ډیر پښتنو د زمي سلمان سلطان امید لرم چې ټول بخیر او د ژوند په موضوع کې به درې غلطیانې صرف او صرف درې غلطیانې درته ښیم که دا غلطیانې تاسو د ځان نه وویستې نو ان شاء الله امید دی چې تاسو به یو پروفیټیبل ټریډر جوړ شئ ټیک ده نو که غواړئ چې د لاسز نه ځان بچ کړئ او ځان آل ټایم دپاره پروفیټیبل کړئ نو دا ویډیو تر اخره پورې ګورئ ان شاء الله د دغه لاسز نه بچ کېدو وخت راغی فرست نمبر باندې زنګ سره کم دی نو هغه دی ور ټریډینګ زمونږ لولنی ټریډ وین شي دویم وین شي دریم وین شي نو بس بیا موږ وایو نن په ټریډینګ کې د پیسو ماشین لګېدل دی څلورم ټریډ هم اخلو پنځم ټریډ هم اخلو حالانکې ټریډینګ د سره د دې سیز نوم دی نه ستا یو ټریډ وین شو ستا دوه ټریډ وین شو درې بیک ټو بیک وین شوه کم از کم چې ستا سره $100 والا اکاونټ وي تا په د $5 ټریډ لګولی دی $15 تا پروفیټ وکړو د هغې نه پس چې کوم دی هم ته بیا د مارکیټ نه نقل لارېږي او لګاتار چې کوم دی په ټریډ باندې ټریډ اخلي او بیا زه نن د مارکیټ نه د پیسو د اوچتولو موقع ده سیکنډ نمبر باندې زنګ سره کوم مسټیک دی نو هغه دی ریونج ټریډینګ موږ ورته ام ټي جي هم وایو په اسانو الفاظو کې چې درته وایم نو ډبل اماونټ یوز کول او ټریپل اماونټ یوز کول یو ټریډ لوس شي مطلب $5 ټریډ لوس شي نو نیکسټ پسې موږ بیا $10 ټریډ ولګو صحیح ده نو بیا به چې کوم دی هغه هم لوس شي نو بیا به چې تر چې کوم دی مارکیټ دی مارکیټ خو د چا په لاس کې نه دی صحیح ده دا خو د یو کس په کنټرول کې هم نه دی نو هغه تر ټریډ هم ستا چې کوم دی لوس شي نو په تر ټریډ باندې تا چې کوم دی د $15 چې په اولني ټریډ باندې تا $5 لګولي په نیکسټ باندې تا $15 ولګول ټیک ده یا چې کوم دی $10 دی ولګول په نیکسټ ټریډ باندې به ته $30 لګې نو که ستا سره $100 والا اکاونټ وي نو په دوه درې ټریډو کې چې کوم دی ستا اکاونټ نیمې لرا او د هغې په ریکورۍ کې چې کوم دی ته بس دا $50 هم ورخوشي کېږي اکاونټ ایټ چې کوم دی وال شي په درېم نمبر باندې زنګ سره کوم مسټیک دی نو هغه دی سیګنلز فالو کول زه دا نه یم چې سیګنل فالو کول ښه خبره نه ده خو زمونږ پښتنو خاص کر د پښتنو خبره کوم زمونږ پښتنو چې کوم دی خپل ټول فیوچر په سیګنلو باندې ورویشتی دی واټساپ او د ټلیګرام سیګنل ته خپل فیوچر سپارلی دی چې یار زه به یو ګروپ جوین کوم او د هغې نه به چې کوم دی پروفیټ کوم او ملیونیر کېږم به او بلیونیر کېږم به د ډېرو خو پکې دا مایند سیټ هم وي نو زه دا نه یم چې سیګنل فالو کول ښه خبره نه ده خو سیګنل هم په کومه طریقه باندې فالو کول پکار دي او په کومه طریقه باندې به تو د یو کس د سیګنل نه پروفیټ حاصلې په دې باندې به انشاءالله زه نیکسټ ویډیو کې پول په ډیټیل سره تاسو ته یم یوازې سیګنل نه په کومه طریقه باندې به تاسو د ریونج ټریډینګ نه ځان بچ کوئ په کومه طریقه باندې به تاسو اوور ټریډینګ نه ځان بچ کوئ او په کومه طریقه باندې به تاسو د سیګنلو نه پروفیټ اوچتوئ که غواړئ کمنټ وکړئ نیکسټ ویډیو بیا زما په دې باندې او که نه کمنټس ماته میلاو نه شوه نو زه بیا په دې باندې ویډیو نه جوړوم نو زر تر زر کمنټس وکړئ انشاءالله زر په دې باندې ویډیو را روانه ده چې په کومه طریقه باندې به تاسو دا درې غلطیانې بالکل ویت پروف درته ښیم چې په کومه طریقه به تاسو د دې غلطیانو نه ځان بچ کوئ او ځان به پروفیټیبل کوئ تھینک یو